بسم الله الرحمن الرحیم. امید دی چې تاسو به ما سره روان وئ په دغه سیریز د چې کوم مونږ لیکچر سټارټ کړي دي د اپریټنګ سیسټم والا. د اپریټنګ سیسټم ټایپ مونږ سټارټ کړي وو، مونږ بیچ پروسیسینګ اپریټنګ سیسټم وکتلو، بیا هغه نه بعد مونږ نیټورک اپریټنګ سیسټم وکتلو. اوس نور چې کوم ټایپس بیچ مونږ وکتو، نیټورک اپریټنګ سیسټم هم وکتو، ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم هم وکتلو. اوس راغلو مونږ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم ګورو. که مونږ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم ډیفینیشن پوینټ اف ویو سره وکړو، نو مونږ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم ډیفاین کولای شو چې ریل ټایم اپریټنګ سیسټم از ان اپریټنګ سیسټم that process input and give output within a guaranteed short time یا ډیډلاین. مطلب دا چې مونږ په ریل ټایم کې د انپوټ په بیس باندې مونږ اوټپوټ غواړو بغیر د څه ډیلی نه یا شورت ټایم اف ډیلی نه. نو داسې قسمه اپریټنګ سیسټم ته مونږ چې ریل ټایم اپریټنګ سیسټم یا مونږ ویلی شو چې اټ از ډیزاین ټو رن اپلیکیشن دیٹ ریکوایرډ یا دیٹ از مطلب ریکوایرډ immediate response یا abrupt response. په immediate response کې موږ سره چې کوم اپلیکیشن رن کیږي او موږ سره ریکوایرډ وي دغه لپاره abrupt response، نو هغه ټایم کې موږ سره څه استعمالیږي؟ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم استعمالیږي. یا موږ ویلی شو چې ریل ټایم اپریټنګ سیسټم manage hardware resources and tasks in a way that ensure predictability and reliability. موږ سره ګوره د RTOS چې کوم دی ریل ټایم اپریټنګ سیسټم، نورمالي یوزر یو اپلیکیشن پروګرام په یو هارډویر باندې کله ریل ټایم اپریشن کړل غواړي، مطلب ریل ټایم د هارډویر نه څه غواړي، مطلب دا پروسیسینګ غواړي د یو سپیسیفیک ډیټا والا. نو کله چې موږ سره د چې کوم اپریټنګ سیسټم دی دا په ریل ټایم کې څه کی د یوزر چې کوم اپلیکیشن پروګرام یا ډیټا وي دا پروسیس کی او په باندې ریسپانس ورکړي داسې قسمه اپلیکیشن ته یا داسې قسمه چې کوم موږ سره سیسټم سافټویر دی اخته موږ یو ریل ټایم اپریټنګ سیسټم. ساده ژبه کې موږ ویلی شو چې اټ از ان اپریټنګ سیسټم یوز ویر ایون ا سمال ډیلی کین کاز فیلیر. نورمالي موږ سره که موږ وکړو د میزایل ډیفینس سیسټم شولو، یا مطلب دا چې کوم موږ سره ریډار سیسټم دی په دغو کې یا موږ سره سونار سیسټم دی، په دغو کې د ډیټا په بیس باندې په ریل ټایم کې ډیسیژن اخیستل شي. نو داسې قسمه سیسټم چې موږ سره اپریټ کیږي په ریل ټایم اپریټنګ سیسټم باندې، نو موږ سره شوی ریل ټایم سیسټم ورته ویلی شي. لکه موږ دغه کی کریکټریسټیک وګورو، ځکه چې هر اپریټنګ سیسټم که موږ خیال وکړو کریکټریسټیک هم وایو، بیا موږ سره څه ډرابیکس وي ډرابیکس هم کې وایو، که څه ټایپ پکې وي ټایپ هم. نو موږ به د دغه کریکټریسټیک کې که موږ ووسو دا موږ سره ډیټرمینیسټیک وي. ډیټرمینیسټیک نورمالي موږ سره یو ټرم دی چې دا موږ ویلی شو چې always response within a fixed predictable time کې دغه موږ څه ډیټرمینیسټیک اپروچ. بیا موږ سره فاست کانټیکست سویچینګ، کله چې موږ سره اصل کې په دغه کې کانټیکست سویچینګ کې وخت موږ ویلی وو چې موږ سره د پروسس په منځ کې څه کیږي جمپینګ کیږي. نو کله چې د پروسس ټایم شیرینګ کوم سیستم او اپریټنګ سیستم او ټایم شیرینګ اپریټنګ سیستم په هغه کې موږ سره د ملټیپل جاب یا ټاسک یا پروګرام په منځ کې موږ سره چې کوم مطلب پروسیسر وو دا به څه شی کېدو، دا به کانټیکست سویچینګ کړم. نو دغه کې موږ سره کانټیکست سویچینګ ډېر په فاسټ کې کېږي. د دغه نه علاوه موږ سره پرایورټي بیس باندې سکیجولینګ هم د مختلف قسم ټاسک چې کله رن کېږي په هغه کې موږ دا کړای شو. مطلب موږ سره ملټیپل ټاسک دي، په دغه ټاسک کې بعضې ټاسک داسې دي چې هغه لږه موږ سره پرایورټي زیاته ده، نو موږ دا مخکې رن کولی شو د هغه نه چې کوم مخکې راغلي ټاسک دي. د دغه نه علاوه که موږ وکړو ریلایبلیټي او کنسسټنسي په دغه کې موږ سره څه دا یو کریټیکلي مطلب کروشل سیسټم دی د څه لپاره، د یو کریټیکل سیسټم لپاره موږ سره دا یو کروشل اپریټنګ سیسټم دی. او بل دغه کې موږ سره efficiently handle کېدو د simultaneous task capability هم شته دی. موږ سره multiple simultaneous task چې کله موږ وغواړو چې موږ efficiently دا handle کو دا simultaneously executed task نو capability موږ سره په real time operating system کې شته دی. دوه موږ سره ټایپ د real time operating system، یو ته موږ hard real time operating system یو، بل ته موږ soft real time operating system یو. که موږ hard وکړو نو hard موږ شی وي چې په کوم کې موږ سره لکه موږ که ایکسپلین کړو دا
چې deadline must never be missed. اخته مونږ څه یو وخت مونږ یو hard real time operating system example چې airplane control system یا pacemaker دا مونږ سره چې په دغه کې deadline must never be missed چې کوم deadline یا به نشي miss کالی هدا نه علاوه مونږ سره soft کوم real time operating system دی deadline can be missed occasionally but performance should remain high example چې video streaming دی یا online gaming دی دا مونږ سره soft real time operating system دی او که تاسو خیال وکړو نورمالي مونږ سره مختلف قسم داسې هغه شته دی ګیم شته دی چې مونږ سره په ریل ټایم کې سیمولیشن مونږ لره کوي او بالکل مونږ ته داسې محسوسیږي لکه مونږ مطلب دا چې که تاسو خیال وکړو لکه فار ایگزامپل مونږ سره یو ګیم دی آی جی آی په نامه باندې نو که تاسو که ګیم چیرته وکتلو نو کې به بالکل تاسو ته داسې محسوس شي که ته په بیټل فیلډ کې په خپله باندې لګیا یې حالانکه هغه ګیم دی نو بعضې کې داسې آنلاین ګیمونه شته لکه د خلک یې برباد کړل د پبجي واخله د پبجي ګیم دا مې مونږ سره شوی دا مې مونږ سره ریل ټایم مطلب په ریل ټایم کې تاسو سره په یو سپیسیفیک لوکیشن کې یو کس لګیا وي دلته به ورسره ته لګیا وي پوره یوه ډرامه بازي خلک یې کاره وښکلي دي نو دا دوه قسمه چې کوم مونږ وویل چې یو یې مونږ سره هارډ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم دی دا به لږ زه فردر هم تاسو ته ایکسپلین کړم ګوره مونږ سره نورمالي دا هارډ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم مونږ ډیفاین کولی شو چې a hard real time operating system is one in which deadline must always be met even a slight delay can cause system failure or disaster مونږ سره همدا ایر کنټرول سیسټم چې کوم دی یا مطلب د ایر ډیفینس سیسټم دی کریکټریسټیک چې مونږ سره سټریکټ ټایمز لیمټس دی نو ډیډلاین کین بی مس او کریټیکل اپلیکیشن چې کله مونږ سره سیفټي وي یا ایکسپنسیو اکوپمنټ وي دا مونږ سره په ټایم باندې ریسپانس غواړي نو لپاره مونږ سره چې دا هارد ټایم ریل دا هارد ریل ټایم اپریټنګ سیسټم دی پریډکټیبিলিټي مونږ سره په دغه کې 100% ریکوایر ده لکه ایر کنټرول ټریفیک سیسټم چې کوم دی دا نه پیس میکر انټي لاک بریکینګ سیسټم دی ای بی ایس په کار کې چې کوم لګېدلی ای بی ایس سیسټم نه انټي لاک بریکینګ سیسټم دا نه علاوه نیوکل پاور پلانټ چې کوم دی په دغه کې چې کوم هغه لګېدلی دي عامې مونږ سره چې ریل ټایم هارد ریل ټایم اپریټنګ سیسټم دی کوم سافت ریل ټایم اپریټنګ سیسټم موږ دا موږ ډیفاین کولای شو چې a soft real time operating system is one in which deadlines are important but not absolutely critical. Occasional delay are acceptable but performance should remain high. Characteristic موږ سره د flexible timing with deadline can be sometime missed. د موږ سره non critical application کې کلم چې ډیلی راشي نو ځکه موږ سره انکنوینینس وي فیلیور نه وي مطلب دا چې کله ډیلی راغله سیسټم په فیل کېږي نه صرف انکنوینینس شي predictability is important but not life threatening مطلب دا 100% predictability دلته important نه ده آنلاین ویډیو گیمینګ یا آډیو سټریمینګ آنلاین ترانزیکشن سیسټم دا موږ سره چې دا ریل ټایم سیسټم دی یا ملټي میډیا موږ مختلف قسم بانکینګ ترانزیکشن کو موبایل کې ترانزیکشن کو ملټي میډیا چې څومره سیسټم دی آنلاین گیمینګ دا مختلف قسم اگزامپلز موږ سره شي دا د ریل ټایم او د اپریټنګ سیسټم د هارد او د سافت ریلیټډ انفارمیشن موږ سره که په الفاظو کې ساده ارته وایم چې په هارد ریل ټایم اپریټنګ سیسټم نو کمپرومایز ډیډلاین ار لایف کریټیکل چې کومې موږ سره سافت دی په دغه کې ډیډلاین ار امپورټنټ بټ ناٹ کریټیکل یا لایف کریټیکل یا مطلب لیټل ډیلی از ایکسپټیبل ان سافت ریل ټایم اپریټنګ سیسټم امید ده چې دا ریل ټایم اپریټنګ سیسټم به تاسو ته کلیر شوی وي موږ سره چې کله په ریل ټایم کې موږ سره د انپوټ په بیس ریسپانس ریکوایرډ وي نو هغه سیسټم ته موږ ته هغه اپریټنګ سیسټم چې په سیسټم باندې انسټال وي ته موږ ریل ټایم اپریټنګ سیسټم یو هوپفولي چې ریل ټایم اپریټنګ سیسټم به تاسو ته اوس د ویډیو نه بعد لږ ډېر کلیر شوی وي جزاک الله خیر